بسم الله الرحمن الرحيم گران شاگردانو السلام علیکم زمن نن ورځ درس د ادرینال ګلاند د پاتولوژي په مورد کې ده ادرینال غده لکه چې تاسو معلومه ده د هیستولوژي له نظر سره دوه برخه جوړه شوې یو برخه ادرینال کورټیکس او بل برخه ادرینال میډیولا منګه د ادرینال کورټیکس ناروغي بیل مطالعه کوم او د ادرینال میډیولا ناروغي بیل مطالعه کوم راځو د ادرینال کورټیکس ناروغي ده د ادرینال کورټیکس ناروغي د وظیفوي تشوشاتو له نظره په دوه ګروپو ویشل کیږي یو د ادرینال کورټیکل هایپر فنکشن ان وظیفوي زیاتوالی بل ادرینال کورټیکل انسفیشنسی یا هایپو فنکشن وظیفوي کمواله په ادرینال کورټیکل هایپر فنکشن ګروپ کې موږ د ګلوکوکورتیکویدونو د سوې د زیاتوالي له سببه یو سندروم لري په نوم د کوشنګ سندروم او بل د الدوسترون د سوې د زیاتوالي له سببه چې د سودیم او د اوبو د جذب سبب کیږي د هایپر الدوسترونیزم په نامه یو بل سندروم لرو دا مطالعه کوو د انسفیشنسی په مورد کې انسفیشنسی کیدای شي چې حاده وي کیدای شي چې مزمنه وي دغه هره برخه په تفصیل سره په راتلونکو درسونو کې موږ تاسو مطالعه کوو راځو د ادرینال کورټیکس ولادي تشوشاتونه پیل کوو د ادرینال کورټیکس ولادي تشوشات ډېر مهمې کنجنیتل ادرینال هایپر پلازیا یا ادرینو جنیتل سندروم یا ادرینال ویرلیزم بلل کیږي په دې سندروم کې جنسي هورمونونه ډېر جوړیږي سببونه پاتوجنیزس د دې سندروم په کوچنیانو او کاهلانو کې سره توپیر لري په کوچنیانو کې یو ګروپ ناروغي دي چې د کورټیکس د هورمونونو په جوړولو کې نقصه موجوده وي اړونده انزایمونه چې د هورمونونو جوړوي یا کم وي یا بیخي نه وي هغه کوم مربوطه اړونده هورمونونه چې دوی د انزایمونو جوړول هغه په کافي اندازه نه جوړیږي او د هماغو هورمونونو په تناسب اړونده اعراض او علائم منځته راوړي په کاهلانو کې سببونه وروسته مطالعه کوو په دې شکل کې تاسو وګورئ چې د ادرینال جنیتال سندروم فیزیوپاتولوژي او سببونه د انزایمونو بلاک کېدل دا ښودل شوی دا وګورئ زونا ګلومیرولوزا زونا فاسیکولاتا او زونا ریتیکولاریس د کولیسترول نه زونا ګلومیرولوزا خپل مربوطه هورمون جوړي الدوسترون په نارمل حالت کې البته د زونا فاسیکولاتا نه کورتیزول جوړیږي په نارمل حالت کې او د زونا ریتیکولاریس نه اندروجنونه جوړیږي چې دلته د ځینو انزایمونو د کمښت له سببه هماغه مربوطه هورمونونه نه جوړیږي په دې شیما کې تاسو ګورئ چې د انزایمونو بلاکیج مخصوصا د یویشتم انزایم بلاکیج موجود ده په دې ځای کې د کمپلیټ یویشتم هایدروکسیلیز انزایم د کمښت له سببه د نشوالي له سببه د ستوریدونو اب نرمال تولید دل کیږي او دا ناروغان په مقدم ماشومتوب کې د منرالو کورتیکوید او ګلوکو کورتیکوید د نشوالي نه امر کیږي چې ورسې به همدغه سلې تاسو ته مفصل تشریح کوم خو که نوموړی هم ځان په قسمي ډول سره لږ وي چې دا همدا شکل ډېر زیات عام دی نو دغه ناروغان اوږده موده ژوندي پاتې کیدای شي یو بل انزایم چې یولس هایدروکسیلیز نومیږي د هغه کمښت یو نادر حالت ده چې په دې شکل کې نه دی ښودل شوی او د کانجنیتل ادرینال هایپرپلازیا سندروم د داسې سندروم سبب کیږي چې هایپرټنشن پکې موجود وي هایپرټنسیو وي د دې انزایم نشتوالی
د یولس دی اوکسی کورتیزول او دی اوکسی کورتیکوستیرون د زیاتیدلو سبب کیږي. دا دواړه مواد قوي منرالو کورتیکوید دي چې د دوی د زیاتیدلو له سببه هایپرټنشن منځته راځي. د اندروجن زیاتوالی د زیات ACTH په وسیله د ریتیکولار زون د تنبې څخه تولیدیږي. د نور انزایمونو کمښت نادر دی. ادرینوجینیتل سندروم په کاهلانو کې د غدې د ادینوما او کارسینوما له سبب منځته راځي او کوسنګ سندروم هم په معمولا نور سره موجود وي. په دې شکل کې یوازې د یوویشتم نمبر د انزایم له کمښت نه چې کوم سندروم لیدل کیږي هغه تشریح شوی. زه تاسو ته په لنډ ډول وایمه، تاسو له بیوشیمی او فیزیولوژي نه پوهیږي چې په زونه ګلومیرولوزا کې له کولیسترول نه د یو سلسله تعاملاتو په نتیجه کې بالاخره الدوسترون جوړیږي او د زونه فاسیکولاتا په برخه کې د کولیسترول نه د یو شمیر انزایمونو د عمل په نتیجه کې کورتیزول جوړیږي. وګورئ یوویشتم نمبر انزایم او یوویشتم نمبر انزایم په دې دواړو کې رول لري. که چیرې د دې انزایم کمښت موجود وي نو په نتیجه کې الدوسترون او کورتیکوسترون نه جوړیږي. په دې ځای کې کورتیزول او ډیوکسی کورتیزول دا پکې نه جوړیږي. نو دلته بلاکیج موجود شو چې دا کورتیزول منځ ته رانغی، کورتیزول منځ ته رانغی په نتیجه کې د کورتیزول د کمښت له سببه د پیچویتر ګلاند باندې هغه منفی فیډبیک تاثیر کوي او د ایسیټیج د زیات افراد سبب کوي. له بلې خوانه د کورتیکوستروید کمواله د ګلوکو کورتیکوید مخصوصا او د الدوسترون دا د مرګ سبب کوي. د الدوسترون کمواله وګورئ چې د سودیم ضایع کیدل د پښتورګو د تیوبولونو نه چې دا د ځان سره اوبه هم ضایع کوي او مریض شدید هایپوټنشن ته ځي. د شدید هایپوټنشن له سببه په وړکتوب په یو کلنۍ کې په دغه موده کې د یو کال په موده کې ماشوم مړ کیږي. نو وګورئ چې هم الدوسترون او هم کورتیزول د دې ناروغۍ په کمښت کې موجود وي، د دې ناروغۍ له سببه کمواله د دې موجود وي، نو دا په ماشومتوب کې د مرګ سبب کیږي. خو د کورتیزول کمواله مخکې چې ویل د ایسیټیج د زیاتوالي سبب کیږي. د ایسیټیج زیاتوالی په زونه فاسیکولاتا او په زونه ریتیکولاریس باندې اغیزه کوي، په زونه ګلومیرولوزا باندې تاثیر نه کوي ځکه الدوسترون فرس ایسیټیج پورې اړه نه لري. نو ایسیټیج چې زیات شو د زونه فاسیکولاتا د هایپرپلازیا سبب هم کیږي او د زونه ریتیکولاریس. د زونه فاسیکولاتا هایپرپلازیا کوم وظیفوي تشوش د کورتیزول د کموالي یا زیاتوالي باندې کوم اغیزه نه کوي ځکه دلته هغه انزایم نشته چې کورتیزول جوړ کړي او دا کورتیزول د زیاتوالي سبب نه کیږي. مګر په زونه ریتیکولاریس کې وګورئ چې کولیسترول بیا د یو شمېر انزایمونو په نتیجه کې بالاخره په اندروجینونو باندې بدلیږي. دلته یوویشتم نمبر انزایم نشته، بیخي هیڅ عمل نه کوي په دې ځای کې، دلته عمل نه کوي، دلته په جینیټیک لحاظ نشته خو دلته هیڅ بیخي عمل ضرورت ورته نشته. نو دلته اندروجینونه په کافي اندازه او زیات جوړیږي ځکه د غدې دا برخه هایپرپلازیا کړي. نو د هایپرپلازیا له سببه د اندروجین د جوړېدلو مقدار زیاتیږي. په نتیجه کې مریض ویرلایزیشن کوي ځکه چې دغه چې زیات شو، اندروجینونه چې زیات شو، نو مریض د دغه وخواته بیا د نارینه د اعراضو او علایمو د زیاتوالي لپاره ځکه چې اندروجینونه زیاتیږي. اندروجین نارینه خواص ورکوي زیاتره د نارینه خواص سبب کوي چې دته موږ ویرلایزیشن وایي. د ادرینل کورټیکس د هورمونونو ډیروالی موږ په درې کټګوري تقسیموو: د ګلوکو کورتیکویدونو زیاتوالی، د منرالو کورتیکوید زیاتوالی او د اندروجینونو زیاتوالی. د
کورتیکوستروید د کورتیزول د برخه زیاتواله چې ګلوکو کورتیکوید بلل کیږي. په وینه کې د ګلوکو کورتیکوید د سوي زیاتواله یا د کورتیزول د سوي زیاتواله موږ د کوشن سندروم په نامه پیژنو. د پاتولوژي له نظره د غدی ادینوما، د غدی کارسینوما، د غدی دوه اړخیزه هایپرپلازیا او ایاتروجینیک سببونه د کورتیزول د زیاتوالي عوامل دي. رازو ادینوما ته ادینوما ګوري په شکل کې به تاسو ګوري د مایکروسکوپي له نظره نډولي کتلې دي چې د 50 سانتي متر نه وړې او د 50 تر 50 ګرام پورې وزن لري. په دې کتلو کې سیستیک استحاله، فیبروزس او خونریزي هم مستراتلی شي. مقابل طرف غده اکثرا اتروفیک وي. د مایکروسکوپي له نظره عموما حجره غټه غټه حجره دي چې له شحمو څخه ډکې دي. په 50% پیخو کې دغه ادینوما هورمون نه تولیدوي چې نن فنکشنن ادینوما بلل کیږي. کارسینوما چې د دې خودی یو خبیث تومور ده د مایکروسکوپي منظرې له نظره لوی کتلې دي، یعنې د 6 سانتي متر نه عموما لویه کتلې او هر یوه یې له 50 ګرام نه زیات وزن لري او عموما د پښتورګو او د پښتورګو محیطي شحمي نشته ارتشاح کړی وي، یعنی انفلتریشن یې کړی وي، د فوق الکلیوي غدې نه راوتلی وي. د ادرینل او پښتورګي وریت ته هم غځېدلی شي. د مایکروسکوپ له نظره لویې حجرې دي چې پلیومورفیک شکل لري، یعنی مختلف شکلونه لري. نیکروزس هم پکې لیدل کیږي او په کپسول او په رګونو باندې هم تیری او تهاجم عام دی. میتاستازې د لمف او د وینې د لارې نه ده. ځینې دغه کارسینوماګان نن فنکشن دي، یعنی وظیفه نه اجرا کوي. دریم سبب هایپرپلازیا ده، دوه اړخیزه هایپرپلازیا. دا تقریبا همیشه د ادرینو کورتیکوتروپیک هورمون چې د نخامیه نه افرازیږي د هغې د زیاتوالي نه منځته راځي عموما. خو کیدای شي چې اس ای ټی ایچ اکټاپیک وي، یعنی له نخامیه نه غیر له کوم بل ځای نه هم افراز شي. په دې صورت کې به، یعنی هم اس ای ټی ایچ په هر دلیل زیات وي، نو د دواړو غدو وزن به د 8 ګرامو نه زیات وي. د جراحي د عملیې نه وروسته د غدې تحلیل د تشخیص لپاره ډېر یو معتبره معاینه ده چې وزن شي. دغه غده چې لویه شوې ده، یا به په نډولي شکل سره نډولونه به پکې لویه شوي او یا به په منتشر ډول سره هایپرپلازیا ولري. د مایکروسکوپیک معاینې له نظره به زونا فاسیکولاتا او زونا ریتیکولاریس دا به ډیره پراخه شوې وي، ځکه چې په دې دواړو باندې اس ای ټی ایچ اغیزه لري. څلورم سبب ایاتروجینیک هایپر کورتیزولیزم دی. ایاتروجینیک عموما د بهر نه ده، نو کورتیزول د اخیستلو له سببه منځته راځي. کله چې ګلوکو کورتیکوید له بهر نه واخیستل شي او سیوه په وینه کې دوامداره لوړه وي، نو دواړه طرف خي او چپ طرف غدې کورتیکس په منتشر ډول سره اتروفي کوي، ځکه چې دغه کورتیزول د دې سبب کیږي چې اس ای ټی ایچ افراز نه شي. نو د اس ای ټی ایچ افراز نه کېدل د دواړو غدو د اتروفي سبب کیږي. په دې ځای کې تاسو وګورئ چې د خي خوا شکل د ادرینو کورتیکل ادینوما راغی، دا زیړه ادینوما
او غدای وګوري تر فشار لاندې راوسته ده، یو خواته نرماله غدې نرمال نش، او دا اډینوما چې غدای تر فشار لاندې راوستي دا هایپرپلازیا ده. دا نرماله غده ده او دا هایپرپلازیا. دلته په منتشره توګه په غده کې هایپرپلازیا لیدل کېږي. دغه هایپرپلازیا او نرمال حالت تاسو وګورئ چې سره مقایسه کوي، په دې شکل کې د ادرینال کورټیکس د فاسیکولاتا او ریتیکولاریس برخې له شهم نه ډکو منطقو له کبله زیړ رنګ لري، یعنی هم هایپرتروفي پکې لیدل کېږي هم هایپرپلازیا لیدل کېږي چې د شحمیاتو له زیاتوالي سره ملګری وي. او اکثرا لکشان کې ملټي نوډولر ښکاري، په دې کې تاسو وګورئ داسې نوډولونه په شکل ښکاري نوډولر. دا کارسینوما د ادرینو کورتیکل کارسینوما د دې ځای پیل شوی ده، او بیا نو کارسینوما خو تاسو نه معلومه ده چې خبیث تومور ده، په مختلفو جهتونو باندې انتشار کوي، هم په تهاجمي ډول سره او هم په میتاستاتیک ډول سره. ښه، اوس چې پوه شو چې د کورتیزول د سوې لوړوالی د په وینه کې د کوشنګ سنډروم په نامه یادیږي، نو د کوشنګ سنډروم څلور ډولونه وجود لري. تیرو درسونو ته په اشارې سره دغه څلور ډولونه زه تاسو ته لږ لږ ښایم. یو یې پیچوتری کوشنګ سنډروم ده. پیچوتری کوشنګ سنډروم معنا دا چې په پیچوتری ګلاند کې کومه نقیصه ده، عموما اډینوما تومور یا اډینوما. دا اډینوما اسیټیج دیفرازي، د اسیټیج دیفراز له سببه غده هایپرپلازیا کوي. دا غده هایپرپلاستیکه شوې ده چې کورتیزول یې ډېر افراز کړی. دویمه ادرینل کوشنګ سنډروم ده. ادرینل کوشنګ سنډروم دا پیچوتری کوشنګ سنډروم د ادرینل، یعنی معنا دا چې آفت خپله په ادرینل ګلاند کې ده. کېدای شي چې تومور سبب وي، مثلا دا یو تومور ده، دا ادرینل غدې تومور. کېدای شي کارسینوما یا اډینوما کورتیزول افرازي، او کېدای شي هایپرپلازیا وي، عموما نوډولر هایپرپلازیا، منتشر هایپرپلازیا او نوډولر. کېدای شي دای چې دا بیا د کورتیزول د سوې د زیاتوالي سبب کیږي. بل سبب یې پارانیوپلاستیک کوشنګ سنډروم، چې هماغه اکټاپیک کوشنګ سنډروم ده. مثلا د سږو کارسینوما، د سږو کارسینوما اسیټیج افرازي، دا اسیټیج د ادرینل ګلاند د هایپرپلازیا سبب کیږي، او دا هایپرپلازیا کورتیزول ډېر افرازي. یعنی دلته وګورئ چې په پیچوتری کې اسیټیج د پیچوتری ګلاند نه افرازيږي، خو په پارانیوپلاستیک حالت کې اسیټیج له کوم بل ځای افرازيږي، دلته له سږو نه افرازيږي. او ایتروجینیک کوشنګ سنډروم، چې مریض له بهر نه کورتیزول اخلي، دا ناروغ وګورئ چې کورتیزول یې اخیسته، دا کورتیزول د ادرینل کورټیکس د اتروفي سبب کیږي. کوشنګ سنډروم دلته منځ ته راځي، چون په وینه کې د کورتیزول سویه لوړه ده، دا کورتیزول په پیچوتری ګلاند باندې اغیزه کوي، د پیچوتری ګلاند نه اسیټیج راکمیږي. چې اسیټیج راکم شو، نو د اسیټیج اغیزه په ادرینل ګلاند باندې راکمیږي، نو ادرینل ګلاند هم اتروفي کوي. په دې کوشنګ سنډروم کې ادرینل ګلاند اتروفي کوي، په پارانیوپلاستیک سنډروم کې ادرینل ګلاند هایپرپلازیا کوي، په پیچوتری کې هم هایپرپلازیا کوي، او په ادرینل کوشنګ سنډروم کې هم موږ درې سببونه ولیدل چې اډینوما، کارسینوما او نوډولر هایپرپلازیا. د کورتیزول د زیاتوالي په باره کې موږ دغلته یو لنډیز برابر کړی چې دغه ټول خبرې موږ په دغه سلایډ کې رالنډې کړي دي. نو د کورتیزول زیاتوالی به عموما دوه منشأ ولري، یا به خارجي منشأ ولري اکزوجنس، او یا به داخلي منشأ ولري اندوجنس. په اوسني وخت کې د خارجي منشأ کورتیزول واقعیت ډیر دی، ځکه دلته استروید
د طبابت په ډګر کې د ډیرو ناروغیو په تداوی کې شامل دی او ډیر زیات ورکول کیږي. نو ځکه په دې اثر کې اگزوجینس هایپر کورتیزولیزم ډیر عام دی. د دې صفت دا و چې مونږ ویل چې کورټیکس په دوه اړخیز ډول سره اتروفي کوي او میخانیکت یې مونږ ویل چې کورټیکس کوچنی کوي. په انډوجینس هایپر کورتیزولیزم کې مونږ ویل چې د پیچوتري مایکرو اډینوما عام سبب دی. پرایمری ادرینل نیو پلازمونه چې مونږ ویل هر څه چې وي کارډینوما یو که کارسینوما یې دای بل سبب دی. پخپل آفت په ادرینل غوده کې دای بل سبب دی. او پارانیوپلاستیک سندرومونه دا بل سبب دی چې کیدای شي د کوم بل ځای نه کوم هورمون افراز شي، لکه مخکې چې مونږ ویلي چې اسیټیج د سږو د سرطان نه افراز شي. په دې حالاتو کې د ادرینل غدې دوه اړخیزه هایپرپلازیا او یا نیوپلازم موجود وي، چې دا دوه ډېرې مهمې خبرې دي چې په اگزوجینس کې د کورټیکس دوه طرفه اتروفي او په اندوجینس کې د ادرینل د غدې دو اړخیزه هایپرپلازیا او یا نیوپلازم پکې موجود وي. راځو د کورتیزول د سوې د زیاتوالي له سببه په مریض کې ځینې بدلونونه منځته راځي، چې دغه بدلونونه مونږ تاسو کله چې د فیزیولوژي او د بیوشیمی له نظره د کورتیزول خواص وپیژنو دا بدلونونه په اسانۍ سره مونږ توضیح کولی شو. یو بدلون دا دی چې کورتیزول د اطرافو شحم راکموي، یعنی د پښو او د لاسونو شحم راکموي او دا شحم په تنه کې ذخیره کوي. په دې ترتیب سره د مریض په مخ کې د شحمیاتو ذخیره د مریض مخ پړسوي او د سپوږمۍ په شانتې مخ د تنې د چاغې سبب کیږي او د اطرافو د ډنګروالي سبب کیږي. همدغسې په دې مریضانو کې د وینې کولیسترول هم زیات وي او په نتیجه کې د اتروسکلروزس عملیې ته چټکتیا وربخي. بله اغیزه د کورتیزول دا ده چې د انسولین په ضد عمل کوي او دا د ډایبټیس میلیټوس ته زمینه برابروي. بله اغیزه د پروتینونو په میتابولیزم باندې ده. کورتیزول د پروتین کتابولیزم زیاتوي، په نتیجه کې د عضلاتو کتلم راکمیږي، پوستکی هم نری کیږي چې په اسانۍ سره زخمی کیږي او که زخمی شي بیا په اسانۍ سره نه جوړیږي، ځکه د پروتینونو جوړېدل پکې کمیږي. په کوچنیانو کې د ودې او نشونما د تاخر سبب کیږي، نو همدا د پروتینونو کتابولیزم زیاتوالی. په هډوکو کې د ماتریکس پروتین کمیدل د اوستیوپوروز سبب ګرځي. د کورتیزول یو بل خاصیت منرالو کورتیکوید اغیزه هم ده، یعنی علاوه لدې نه چې کورتیزول یو ګلوکو کورتیکوید ده، یو خفیف منرالو کورتیکوید اغیزه هم لري او له پښتورګو د سودیم آیون جذبوي او د پوتاسیم او هایدروجن آیونونه اطراح کوي، چې په مریض کې د هایپرټنشن او د هایپوکالیمیک الکولوزیس سبب کیږي. بل خاصیت کورتیزول معافیتي سیستم هم ډپرس کوي او د انتان په مقابل کې حساسیت زیاتی. بل خاصیت کورتیزول په دماغ باندې هم اغیزه کوي او د سایکوزیس یو حالت منځته راوړي، چې د مانیا او اوفوریا او د استروئید انسوفلوپاتی په شکل تظاهر کوي چې په عقلي عصبي ناروغۍ کې بیا مفصل لولي. په پای کې کله کله د کورتیزول سره د اندروجن سویه هم زیاتوي او په دې ناروغانو کې چې اندروجن او کورتیزول دواړه زیات وي، په ښځو کې د هرسوتیزم، اکنی، انفرتیلیتی او د تحیز د تشوشاتو سبب هم کیږي. همدغه
کلینیکي منظره په دغو شکلونو کې په دغه شیماګانو کې رالنډه شوې ده. بیخي تر شیما تاسو وګورئ چې تقریبا شل اعراض علائم دي: اپر باډي اوبیزیټي، تن آرم او لیکس، د تنې اوبیزیټي ده چاغواله ده، او لاسونو پخې ناري دي، ډنګر دي. بوفالو هم د اورمیک شاته په دې برخه کې یو برامدګي ده، برجسته والی ده. مخ سور او ګرد ده سپوږمۍ په شان. د وینې قند زیات دي، یعنی شکر ناروغي. د وینې فشار هم زیات ده چې دلایل یې مونږ وویلې. مریض به ویرټیګو یا سرشاخي ولري، د دید تشوشات به ولري، اکنې به ولري، د ویښتو کموالی به ولري، بیلډنګ، واټر ریټنشن، اوبه به د بدن زیاتې وي، د تحیز ابنرمالټي به ولري، پوستکی به نری وي او زر زر به وینه کېدلی شي. په پوستکي کې به ګلابي رنګه خطونه پیدا کیږي چې د ډرم په طبقه کې د الیافو ده، د شوشاتو له سببه دي، او زخم به په اسانۍ نه جوړیږي. هرسوتیزم مخکې مونږ ویلي، شدید ډپریشن به ولري، عقلي او ذهني تشوشات به ولري، هیجاني تشوشات به ولري، خوب به خراب وي او خستګي به ولري. همدغه علائم په دې بل شکل ښودل شوي دي، تاسو په مریض کې دغه ګوري. زمونږ د نن ورځې درس په همدې ځای پای ته ورسېد. الله مو مل شه.